أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة کہف شپاڑسم سپارہ آیات نمبر 83 ويسألونك او دوی تپوس کی دتانا عن ذی القرنین د ذوالقرنین په حق لباندی قل افرمایا وتا سأتلو چې زرد چې زب اولولم علیکم پتاسو باندې منه ذکر سحالات د دینا یعنی د دی واقعین سحالات پر باندې اولولم د سر نواله تر اخره پورې ټوله کی سنا خو چې کومه د عبرت زید هغه ته اولولم ان مکننا بشک مونږ قوت ور کړو طاقت ور کړو له دتا یعنی ذوالقرنین تا فی الارض پزمکه کی وآتیناه من ورکړو هغه ته من کل شیء سببا هر قسم ساز و سامان یعنی هر یو چیز ورته مونږ ورکړو چې د ټول دنیا بادشاہ نو ظاهره خبره ده چې هر یو چیز به سره موجود او چې الله تعالی و چې مونږ هر چیز ته ورکړو نو څومره ساز و سامان چې د دنیا او دا الله رب العزت ذوالقرنین علیه السلام ته ورکړو فاتبع نو دی روان شو سببا په یو لار باندې حتی تر دې پوری اذا بلغ هر کله چې دی ورسېدو مغرب الشمس زید ډوبېدو د نور ته ووجدها نو د اومنتو ووجدا نو د اومنتو ها د نور لره تغرب چې پریوتو فی عین حمئه په یو چینا د تورو خټو کې عین چینی ته وي او حمئه هغه تورو خټو ته وي نو فی عین حمئه چې تغرب چې پریوتو فی عین حمئه د تورو خټو په چینه کې یا په هغه چینه کې حمئه چې د تورو خټو نو دا اصل کې مراد ته سمندر دی سمندر د اوبو شنی وي توري وي دغه ډېر قسمونه دي د اوبو بعضې اوبه توري مکمل بعضې اوبه شنی وي بعضې اوبه صفا وي رڼې وي نو د نور چې پریوتو نو د سمندر نه هغه طرف خو پوره چې کوم دی په نظر باندې نه راتلو د انور په سمندر کې نه پریوتو یا په چینه کې نه پریوتو خو دته داسې ښکارېده لکه چې دا په سمندر کې پریوځي او چا چې په سمندر کې سفر کړی وي یا سمندر غاړې ته په داسې ټیم کې تللی وي چې نور پریوځي نو دته داسې ښکاري چې دا لکه په سمندر کې ور پریوځي نور دا په سمندر کې نه پریوځي خو د سمندر حدود خو ډېر زیات وي نو دا پر نور نظر نه لګي نو د دې ښکاری چې د انور په سمندر کې پریوتو نو د دې نوم دک مراد د انور په سمندر کې نه خود ته د ښکارېدله چې د انور په سمندر کې پریوتو د تورو خټو یا د تورو اوبو کې پریوت ووجد نو د اومند عندها د هغې سره قوما یو قوم یعنی دنیا په اخیه کونه کې د یو قوم اومند قلنا الله وی قلنا مونږ ورته وفرمایل نو په دې کې اختلاف دی چې ذوالقرنین پیغمبر دی او ذوالقرنین علیه السلام دا د الله تعالی ولی دی نو د کم انسان په پیغمبرۍ کې چې اختلاف وي د هغه ولایت او بزرګي د یقیني وي نو دلته کې تفسیر ابن محیط وی چې دلته کې قلنا الله تعالی فرمایي دی قلنا چې مونږ ورته وفرمایل نو عام سړي ته خو الله تعالی وحی نه کوي وحی چې چاته کې هغه پیغمبري قلنا یا ذا القرنین مونږ ته چې ای ذا القرنین اما ان تعذب یا عذاب ورکا دی خلقو تا
و اما ان تتخذ فيهم حسنا یا ته اختیار کړه دی په حق لباندې ښه طریقه یعنی دعوت وته لومبه ورکا. نو ذوالقرنین علیه السلام په تفسیر ابن محیط چې کوچري دا پیغمبر نه نو قلنا الله و چې مونږ ورته او فرمایل نو کو خلق ته الهام مانوالی چې ته کشف وشو الله ورته چې کوم دې زړه ته خبره ورواچوله نو د ولی چې کوم الهام د وشي نو دا د خلکو د لپاره حجت نه وي دلیل نه وي نو د خپل الهام سره سو قتلولی نشو سو کې قتلولی نشو په خپل الهام سره چې الله خو د دینه مراد دادی چې الله تعالی ورته وحی وکړل نو وحی بیا حجت دی د دلیل دی قطعی دلیل دی وحی نو چې پیغمبر ته قلنا مونږ ورته او فرمایل او بعضی مفسرین وی چې قلنا مونږ ورته او فرمایل مونږ ورته الهام وکړو او یادا چې په دغه زمانہ کې بل یو پیغمبر د هغه په ذریعہ باندې وته مونږ فرمایل مونږ پیغمبر ته وحی وکړله چې ذوالقرنین ته وایي چې د قوم ته عذاب ورکړي یا ور سره خېګړه وکړي خېګړه دا مطلب چې ډومبه ورته دعوت ورکړي نو د دین علما وی چې الله تعالی ته اختیار ورکړي د دین معلومیږي دسه چې دې ته یو پیغمبر مخ کې راغلی هغه دعوت ورکړي ځکه چې دعوت یې نه ورکړي الله تعالی د جهاد حکم ډایرک نه کیږي ډومبه دعوت ورکولي هغه نورستو بیا جهاد دی نو علما و چې دینه مخکې پیغمبر راغلی او هغه ته دعوت ورکړي ځکه الله تعالی ذوالقرنین علیه السلام ته اختیار ورکو او ډایرک قتل نو اومستا اختیار دی او کنا خ طریقې اختیار خ طریقه مطلب دعوت ولړم به ورګن اومستا اختیار دی نو دینه خو بیا ورته او فرمایل چې دا دعوت ورکول خ طریقه ده ذوالقرنین دک خو خکړم به ورته دعوت ورکو نو چې کوم خلکو خبره اومنه مسلمانان شو دغه قدر او عزت وکړو او چې کوم خبره اونو منله هغه قتل کړل جهاد ورسره وکړو دغه اختلاف ته چې دا پیغمبر دی کو ولی دی خود جمهور علماء مسلک دا دی چې دا پیغمبر نه دی ولی دی ځکه ولایت اتفاقی دی قلنا من فرمایل یا ذل قرنین ای ذل قرنین اما ان تعذب یا تعذاب ورکا یعنی دیتا و اما او یا ان تتخذ دا چې ته اختیار کړي ته اونیسې فیهم دوی لرا حسنا په ښه طریقې سره یا تتخذ ته اختیار کړي فیهم د دې په حق باندې حسنا ښه طریقه دینه مراد دعوت دی چې ډومبه ورته دعوت ورکا د هغې نه وروستو خبره ونه منله نو بس بیا ورسره جهاد وکړه او یا دا چې ډایرک ورسره جهاد وکړه نو دا ته اختیار دی قال نبی ذوالقرنین السلام فرمایل چې اما من ظلم اما هر چې من هغه څوک ظلم چې ظلم یې کړی دی نو فسوف نعذبه نو زرد چې موږ به عذاب ورکو دته ثم يرد بیا به واپس کیږي دی الی ربه خپل رب ته فيعذبه نو هغه به عذاب ورکوي دته عذابا نکره عذاب سخت هغه څوک چې ظلم یې وکړو یعنی ما ورته دعوت ورکو د دعوت نه وروسته د ایمان را نه وړو نو ذوالقرنین علیه السلام فرمایل چې زه به دې قتل کما عذاب به ورته ورکم او زمانه وروستو بیا خپل رب طرف ته لاړ شي خو به کافري نو الله به ورله په جهنم کې د سختو نه سخت عذاب ورکړي قال اما من ظلم وی فرمایل چې هر هغه څوک دی ظلم چې ظلم یې کړی دی نو فسوف نعذبه زر د چې موږ به عذاب ورکو دته ثم يرد بیا به دې واپس کیږي الی ربه خپل رب ته فيعذبه نو هغه به عذاب ورکوي دته عذابا نکره عذاب سخت و اما من آمنا او هر چې هغه څوک دی آمن چې ایمان یې راوړی دی وعمل صالحا او نیک عمل کوي نو فله د ده دپاره جزاء الحسنى د ده دپاره بدله ده ښایسته وسنقول او زر ده چې موږ به ووایو له دته من امرنا په خپله معامله کې یسرا خبره د اسانه مطلب دا چې د ایمان راوړو نو د ده دپاره په آخرت کې جنت دی ښکلې بدله د جنت دی خو په دنیا کې به هم د ده سره مونږ د خیر معامله کو د نرمۍ معامله به ورسره کو د ده جان مال او د ده هر عزت د هر څه محفوظ وي ځکه مسلمان دی که نه نو دنیا کې به ورسره ښه معامله کو جنت به الله تعالی به بهترینه بدله جنت ورکړي ثم اتبع سببا بیا دې روان شو په یو بل لار باندې حتی تر دې پورې اذا بلغ هر کله چې دې ورسېدو مطلع الشمس
د زید راختو انور ته وجدها نو د اوموندو د انور الته تطلع چې راختو علی قوم په یو داسې قوم باندې لم نجعل چې نو جوړ کړی چې موږ نو جوړ کړی لهم د دوی دپاره من دونها د دې انور نه ستره سپرده یعنی لومبی سفر مغرب طرف ته وکړو چې د کوم ځای کې د انور پرېوتو د دنیا یو طرف اخري کونې ته ورسېد دویم سفر بیا مشرق طرف ته وکړو چې د کوم ځای انور راختو هغه ځای ته راورسېد هغې نه بله دنیا ختمه وه نو چې هلته کې ورسېد نو چې د کوم ځای نه د انور راختو دې سره چې کوم نږدې خلک وو نو دې خلکو ته څه پرده نه وه د دې څه کورونه نه او دا هم ممکنه د دې جامې هم نه وي د انور نه څه پرده نه کوله بالکل عام د ځنګلي انسانانو په شان په یو ځای بل ځای کې کوله او پاتې کېدل خو د دې ذکر قرآن نه دی کړی چې دا کافر وو که مسلمانانو نو کو کافر وو نو بیا به ورسره ذوالقرنین علیه السلام هم دقه معامله کړي کومې چې د مغرب د خلکو سره کړې وه او که مسلمانانو بیا خو به یې پرېښي بیا خو د ملګري وو خو دې ذکر قرآن نه دی کړی ووجدها حتى اذا بلغ ثم اتبع سبب بیا دې روان شو په یو بله لاره حتی تر دې پورې اذا بلغ هر کله چې دې ورسېد مطلع الشمس زید راختو د انور ته وجدها نو د اوموندو د انور تطلع چې راختو علی قوم په یو داسې قوم باندې لم نجعل لهم چې نو جوړ کړي مونږ لهم د دوی دپاره من دونها د دې انور نه ستره سپرده کذالک دغه رنګې وقد احطنا او په تحقیق سره مونږ راګیر کړي وو بما هغه څه لدیه چې د ده سره وو خبره په خپل علم سره نو الله تعالی فرمایي چې د ده دا واقعه چې کوم مونږ بیان کړه دله مونږ هر څه ورکړي وو نو دا زمونږ په علم کې وو داسې فرضي خبرې نه دي او نه تاریخ دی بلکې دا حقیقت دی چې مونږ دله چې کوم دی د دنیا هر قسمه ساز و سامان ورکړی او دا کومه واقعه الله وي چې مونږ بیان کړه نو دا د وحی په ذریعه باندې بیان شو دا قرآن دی دا داسې کیسه نه ده او نه دا تاریخ دی بلکې دا حقیقت دی دا کوم چې مونږ بیان کړه د دې علم مونږ ته شته دی دا کومه خبره چې مونږ بیان کړه نو دا زمونږ په علم کې ده چې دله الله تعالی وي مونږ هر څه ورکړي وو نو دا څه فرضي کیسه هم نه ده او دا څه تاریخ هم نه دی نور بیا سبب وایو ویسألونک او دی تپوس کوي د تا نه عن ذی القرنین د ذی القرنین په باره کې ذی القرنین خو تاسو ما بیګا نابل شپه ویلو چې دا د څو وجو نه ورته ذی القرنین وي څوک وي 200 کاله تیر کړي دي د دې وجې نه ذی القرنین څوک وي 2 ښکرې په سر کې د ښکرو په شان زیانو د دې وجې نه به ورته ذی القرنین وي ویسألونک او دوی تپوس کوي د تا نه او څوک وي چې 2 سفر یې کړي دي د دې وجې ذی القرنین وي ويسألونك او دوی تپوس کوي د تا نه عن ذی القرنین د ذی القرنین په باره کې قل افرمایه ود سأتلو زرد چې زه به اولولم علیکم په تاسو باندې منه ذکرا د دې واقعې نه څه حالات انا مکننا بېشکه مونږه قدرت ورکړی له د ته فی الارض په ځمکه کې وآتیناه ومونږ ورکړی هغه ته من کل شیء سببا هر قسمه سازو سامان فاتبع نو دې روان شو سببا په یو لار باندې حتی تر دې پورې دا بلغا هر کله چې دې ورسېدو مغرب الشمس زید ډوبېدو د انور ته وجدها نو د اوموندو د انور ته غروبو چې ډوبېږي فی عین حمیئة په یو توره چینه د خټو کې ووجد د اوموندو عندها هلته کې قوما یو قوم قلنا مونږ وفرمیل یا ذا القرنین ای ذو القرنین اما ان تعذب یا ته عذاب ورکړه دوی ته و اما ان تتخذ یا ته اختیار کړه فیهم د دوی په حق باندې حسنا ښه طریقه یعنې دعوت قال ذو القرنین وفرمیل اما هر چې من هغه څوک دی ظلم چې ظلم یې کړی دی فسوف نعذبه زر ده چې موږ به عذاب ورکړو هغه ته ثم یرد بیا به دې واپس کېږي الی ربه خپل رب ته فیعذبه نو هغه به عذاب ورکړي ده ته عذابا نکرا سخت عذاب و اما هر چې من هغه څوک دی آمن چې ایمان یې راوړی دی وعمل صالحا او نیک عمل یې کړی دی فله د ده دپاره جزاء الحسنى بدله به وي ښکلې یعنې جنت وسنقول زرد چې موږ به ووایو له دته من امرنا په خپله معامله کې یسرا خبره د اسانۍ ثم اتبع سببا بیا دې روان شو په یو بله لار باندې حتی تر دې پورې دا بلغه هر کله چې دې ورسېدو مطلع الشمس زید راختو د انور ته وجدها نو د اوموندو د انور ته طلوع چې راختو علی قوم په یو داسې قوم باندې
لم نجعل چې موږ نو جوړه کړې لهم د دوی دپاره من دونها د دې نور نه ستره څه پرده کذالک دغه رنګې وقد احطنا په تحقیق سره موږ راګیر کړي دي بما هغه څه لدیه چې د ده سره و خبره په خپل علم سره. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.